مسلمان یو ډیر بدکار مسلمان چی وی سرکش مسلمان وی کنه اغم جمعات نشین رول دی خوچ رحمان الرحیم زما ټول ملګرو ته دا درخواست دی چې لکه مطلب مونږ اولم دا امن پیروکارو او اوسم دا امن پیروکار یو بزاد خود کله چې زمونږ الیکشن 2022 د تحصیل الیکشن د ساحه ټک دي کی مونږ کمپین کولو دغه دی کی مولانا صاحب ناستو دا مولانا صاحب مراقب صاحب دغه دی کی وړو کې غو نه کچه جمعه ته جوړ کړي وو زه په لغلار تیرې دم دای سره کې ناسې دای سره می خبرو کا چې میره د الیکشن روزی دي او په دې ورځو کې فندونه چې کم دي نو هغه مونږه منظورو لشو دای سره می خبرو کا چې داسې کار وکړو چې دا دوه کنا لزی دي دې کې به مونږه دای ملو چې لکه دا مدرسې او جمعه ته پر وقف شوی دي خدای په دې باندې ما رضا ک چې مې دې علاقې کې د جنازګا هم ضرورت دی نو دا دوه کنه لزی دي نو په دې کې به مونږه جنازګا جمعه او مدرسه درې وانه جوړ کړو د پدې خبر باندې موږ سره اتفاق وکړو پاغي باندې بیا زم مخ کې او چلې د ما ایمان خټک ته د پوینا باندې د بیلی د خلکو پوینا باندې زه واضح وم د بیلی د خلکو پوینا باندې ما عمران خټک نور راغستې ما د دې کاری سیب پوینا باندې راغستې چې څه خرچه شوی و هغه د کړې دا کاغذ ته دیک پوښ شوی دی کاغذ جوس راغلی دی کاغذ اوبر راغلی دی کاغذ بسکټ راغلی دی هغه دې سړی روړی دی موږ عمران خټک ته چایو کې اغله مو پروګرام وکړو پروگرام دوران کې هغه لمو مطالبه وکا چې ردل دکې خلکو ته جنازګا د مدرسې او د جمعه ضرورت ته دل دکې تاسو کوم دې موږ سره په دې کې تاونو کوي په هغه ټیم باندې هغه د پاره ساده پی اس او ته ټلیفون وکا تاوره من سیب ته 50 لک روپۍ په هغه ټیم باندې لما تقریر کولو هغه ویډیو به تاسو ته موږ واضح هم کو پي کې چې په دې دوران کې عمران خټک صاحب ایل فون وکاو او 50 لک روپۍ منزور کې وتا دا دویم خبره شو دریم خبره دا ده چې د 2020 نه زده لکل تک وینم دا مولانا صاحب چې کم دی په دغه ځای کې لګیا دی دغه ځای کې ډیرونو موږ ورځې ته دای دا ډیرونو دغه ځای نه صفه کړی دغه ځای کې ګندګۍ وی هغه چې کم دی نو د صفه کړی دی بیا دلته کې خپل خپل مدد اپ کې ته هد ال تک لکونه روپۍ لګولې دا غي زګوایم په دې بیل کې دا کم چې کام کام نن کوي نو دای یو کس چې تک راغل نه چې روټه یې وروړي وي یا یو روز مزدوري کړي چا چې مزدوري هم دغلته کړي نه دنه چې زر کې دي نو دول لسوې تېشت دي د دېم گوایم زه مونږه د قانون مطابق باندې کار کوو ما چې کله د کاغذونو کته هر سمه وکته چونګې دا مدرسې او جمعه توقف شوه دي د دې مس نقشېم جوړې دي د دې مالکان همشته د دې واکمنو چې کوم هغه دې مولانا سیب ته پواله کړي وو ما دې سره خبر وکا ار یو شی پروګرام برابر کو جنازګام هم جوړه کا جمعات هم جوړه کو او مدرسه زمونږ دا زمونږ خدا خیالو چې دې کې علم د دې زینه چې کم دین خور شي مدرسه کې به جمعات کې د الله نوم مشته شي ذکر به کیږي عبادت به کیږي تلاوت به کیږي منځ به کیږي جنازه چې په میاشي او زل وی په کال کې او زل وی یا دوا یا سلور کدی مولانا صاحب دغه دې کې جنازه مونږ نکړي زه د خلاف يم کدی دغه دې کې چاله ویلې دې کې جنازه ما د دې چا بي چې کم دین او غوم دغه دې کې اوم دغه علاقې کسان سره پرته وي مولانا صاحب سره نه وي ٹھیک شو جی زه دې چې کوم زمونږ واکمن دي زمونږ د کلی مشران دي او علما کرام چې علما کرام او د مشرانو په باهمي مفاهمت سره د دې قانونن او شران د دې غونډو کې او د دې فیصله دیو کې مونږ لا په دې باندې ستراج نشته مونږ جنگ جګړه نه خوخو ولی دام زمونږ کله دي خو لکه حق او سس سره درې دن چې کوم دین دا په مونږ باندې فرض دي بل زه د دې شی ډیر زیات مزمت کوم زه بزان ډیر کمزور یو ګڼم چې ما دې خلاف د بیلیوالو تس اکشن وانه غشتو کمزور ایمان مې دی چې دای دا جمعات اون اړولو د جمعات توهین وکړو بې حرمتي وکا دا چې کم دی نو په یو قانون باندې نه مالک قابل قبول ده او نه نورو خسانو ته چې کم چا کې د ایمان جذبه وي نو زه به دا وایم چې ما کې د ایمان جذبه ډیره کمه ده کمزورې ده چې دای دا منارې د جمعات نړولې او جمعات یې نړولو نو دا چې کم دی ته کلکه دی زموږ د کلی مشران دای په اعتماد کې شي دا غي پترو باندې دا نړولې وي نو بیا خو دې مشران دې راشي خپل صفایي دی وکي یا چې کوم دې د علما کرام په نسبت سره دا غي په وینا سره دا نړولې وي نو مونږ علم کم دی مونږ کمزور یو مونږ دې هغه علما کرام او هغه علما چې کوم مشران دې د کلی هغه دې مونږ کنوینس کی چې او دا جماعت ولا مونږ ویلې دي او په دې دلیل باندې مولې چې دا نړوي ځکه چې دا خو لکه د انسانیت یو مسلمان یو ډیر بدکار مسلمان چې وي سرکش مسلمان وي کنه هغه هم جمعات نشي نړول دی خو چې پته نشته دا دی څنګه ونړولو دای چې اوس وایي چې لکه مشران مشران نو چې دای په کم علما کرام او کم مشران په اعتماد کې اغشتي وو چې هغه د موږ له واضحه کې چې کم وو چې هغه دی ته ویل دا ونړوي والسلام.